الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم محترم سامع نورنو نن زمن ستاسو درس او محاضره د علي رضی الله په جون او حال منه ده چې علي رضی الله سوکو د دین اسلام د پاره څه کارنامې کړې وي او الله رب العزت دې صحابه او ته د دنیا او د آخرت زیره خوشحالي ولی اعلان کړې وي دا د دې لپاره باندې چې موږ تاسو خپل زندگی د صحابه کرامو په نقش باندې برابر کړو او هغه کامیابی الله تعالی موږ تاسو ته راکړي چې کومه کامیابی صحابه کرامو ته ورکړې وه. صحابه کرام زمنګ تاسو د دین معیار دی، زمنګ تاسو ژوند او زندگی د صحابه کرامو د نقش سره برابرې وي، الله به کامیابی الله به خوشحالي راځي. او صحابه د نبی علیہ السلام دا بهترین خلق دی، د الله رسول فرمای خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، بهترین پیړی د الله رسول فرمای هغه زما پیړی دا چاغه د صحابه کرامو دور دی. الله د صحابه کرامو دور ته بهترین پیړی ویل دا، ولی زکه چې دیو د نبی علیہ السلام د نبوت زمانه لاندې کړی ده، د قرآن د نزول زمانه لاندې کړی ده. صحابه کرام هغه غوره انسانان دي چې الله رب العالمین په دې دنیا کې د نبی علیه السلام د صحبت او د ملګرتوب دپاره غوره کړی دي. الله د نبی علیه السلام چې ډېر عظیم شخصیت دی، د بهترین انسانان او چنکړي صحابه کرام دا د الله د رسول ملګری ګرځولی دي، ځکه صحابي دا ملګری ته وایي. دا هغه صحابه دي چې الله رب العالمین د نبی علیه السلام د صحبت او د ملګرتوب دپاره په ټوله دنیا کې انتخاب کړي او غوره کړي دي. نو تاسو وایئ چې به څومره غوره خلک، دا به څومره نیکان خلک چې الله رب العالمین یو انسان دومره غوره کړي چې د خپل نبی حواری او ملګری وګرځي. ورونو دا د انسان سعادت او کامیابی ده او خوشحالي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو د دې اقدام یو خوشحالي اعلان کړی ده چې تاسو اول ایمان راوړی دی، د نبی علیه السلام په زمانه کې تاسو مؤمنان جوړ شوي، توبه لمن آمن بی، خوشحالي دی وی. او دغه رنګ مرحبا دی وی د هغې مسلمان دپاره چې په ما ایمان راوړی دی. دا ولې ورونو؟ دا د دې وجې نه چې الله رب العالمین په کومه زمانه کې چې رسول راولېږه پیغمبر، دغه وقت مکه مکرمه کې شرکیات کفریات نهایت د الله او د رسول خلاف روان. بیت الله چې ډېر عظیم کور دی د الله، دې د بوتانو نه ډک کړی و، ځکه چې خلکو الله نه پېژندو، د الله قدر عزت احترام یې نه پېژندو. مکه مکرمه چې دا بهترین ښار دی، درې غټ درگاهونه د لات عزات منات جوړ شي و، او ټول اهل مکې او هرې قبیلې والا ځان دپاره خپل یو معبود جوړ کړی و د الله نه سوا. اورونو د الله نه سوا د مخلوق عبادت بندگی او تعظیم شروع د دې د خاتمې دپاره چې د الله په ځمکه منی د الله قانون نافذ شي، او دغه رنګ د الله بندگان خپل خالق وپیژني، خپل مالک وپیژني، او د مخلوق د بندګۍ نه اوزي د خالق بندګۍ ته راشي. الله یو عظیم نظام راولېږه، قرآن او نبی. محترم ورونو ډیر عظیم نعمت دی، او محروم قوم به د دې د سعادت نه الله محرومی. قرآن او سنت
د الله په نعمتونو کې یو قیمت بها نعمت ده. مکه والا د دینه شکری کړي وا د قران او د نبی نشکری وکړه، عزت ونه کړه، احترام ونه ساته. ورونو قانون د الله په قران کې دا ده چې د کم نعمت نشکری چا وکړه الله تنه نعمت اخلي. نو مکه والا ډیره لویه نشکری کړي وا د الله او د رسول د دې وجنه. الله رب العالمین دغه عظیم نعمت د مکه نه واخستو، دغه نعمت چې الله مکه والا له ورکړو د مکه والا نه واخستو مدینه والا ته ورک. ځکه مدینه کې د دې اهلیت موجودو، مدینه والا خلکو سره د دې نعمت قدر او عزت ورسره او عزت بول نه و. محترم ورونو، د الله رسول چې کله مدینه منوره ته هجرت کوو راتلو، د مدینه عوام الناس نارینه زنانه ماشومان درې ملو کې بهر وتلی وو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلو استقبال مناو او اشعار د خوشحالی او فرمایل طلع البدر علینا من ثنایۃ الوداع. خکلی خکلی اشعار ویلا منګ منې د سوار لسمې سپنګمې الله راوخې جولا زمنګ مدینه ته الله یو رڼا راکړه. څوک؟ قرآن او سنت د الله او رسول د دې تابعداري ورونو نهایت کامیابی او نهایت خوشحالی ده. د دې خوندمنې صحابه کرام پوښي د دې وجنه به نبی علیه السلام مخې ته صحابه سپر شو سپر چېره غشه راشي زما د بدن منې ولګي خو چې د نبی علیه السلام بدن زخمي نشي. دې ته مینه وایي، دې ته محبت وایي، دې ته د نعمت قدر وایي. صحابه سره د الله د نعمت دومره قدر و چې دا خپل بدن به د نبی علیه السلام د بدن نه قربانه و. صحابي به دا ویل چې زما بدن دې زخمی شي او زه دې شهید شم، زه دې دنیا نه لاړ شم، خو چې د نبی علیه السلام د بدن کې د ازغي قدر شیز چې دی دا لاړ نه شي. صحابه ته دا منقبت په دې مینې ملاو شوی دی. ورونو، علی رضا هو هغه شخصیت خپل ځاني پیدایتوب ته تیار کړی دی، قربانۍ ته تیار کړی دی. علماو لیکلي دي چې دا خو صفا یعنی ځان قرباني کول دي. کومه شپه باندې چې مشرکانو میټنګ وکړو د نبی علیه السلام د قتل لپاره، چیرې نبی علیه السلام به وژنو، خپل میټنګ مشوره خپل ملګري راوغوښتل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل اقدام وکړه. الله رب العالمین دې واقعې ته هم په صورت انفال کې اشاره کړې ده. دې د مکه مشرکانو الله وی دا مکر چل او پریب جوړ کړی دی لیقتلو که چې تا قتل کی او یاد اتړي، خو الله رب العالمین ویمکر الله والله خیر الماکرین. الله بهترین تدبیر ستاد خلاصولو کړی دی، ځکه چې الله بهترین تدبیر کوونکو والا ذات دی. د کفارو بس تدبیری الله وی دغه ټول پلان او دغه ټول دسیسه ما شنډه کړی ده، خرابه کړی ده. نبی علیه السلام د شپې خپل بستر باندې پروت او دغه رنګ صحابه کرامو اطلاع ورکړه چې د الله رسول مشرکانو اقدام کړی دی ستا د قتل ستا د مر، ته د خپل کور نه وځه. نبی علیه السلام علی رضی الله عنه ته وویل چې زما د بستره باندې هلته سمله. علی رضی الله عنه راغلی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بستره کې پرېوته. ګوره کومه بستره باندې کوم کټ باندې چې مشرکان حمله کوي د قتل، ماغې کې علی رضی الله عنه چې پروت دی. دا سپا مرگ ته ځان تیارول دي، دا خپل بدن قربانۍ ته ورکول دي. علی رضی الله عنه هغه شخصیت دی چې د الله پر رسول دا خپل بدن قربانو او دې غوښتل چې را زما دا بدن دې شهید شي، زما دا بدن دې دنیا نه لاړ شي، خو چې د الله رسول ته تکلیف ونه رسي.
دیو جن رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمایلی دی علی منی وانا منهو علی زمانه دی او زد علی نه تاسو قربانی به علی ولی نه ورکی ځکه چې علی زما وجود دی زما مټ دی او زما خاندان دی او با شجاع انسانو ده علی رضی الله بارک راضی چې نهایت زکی انسانو ډیر پوه او سمجھدار انسانو ډیر علم او دانشمند سړی وو او په عربو کې وی په لوی فصاحت او بلاغت باندې مشهور الله علی رضی الله ته نهایت زید فصاحت او نهایت زید بلاغت په زبان کې هم ورکړو او د ده په فضایلو کې دا دی چې په مکه مکرمه کې په ماشومانو کې اولنی شخصیت دا دی چې ده ایمان راوړی دی. عمر وی تقریبا د دیرلسو کالو نه راکم و چې ده په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو تابعداري وکړه. بهترین صحابي دی، خلفه او اربعو کې څلورم نمبر خلیفه دی، عشره او مبشرو کې دا هغه جنتی صحابي دی، د نبی علیه السلام د تر زوی دی او د نبی علیه السلام لور فاطمه رضی الله عنها په ده باندې واده ده، او د حسن او د حسین رضی الله عنهما والد دی پلار دی. او هغه ظالمانو مشرکانو د ده په دور خلافت کې ډېر قسم دسیسې جوړې کړې وې د ده د قتل لپاره. بالاخره د مغیرې بن شعبه غلامو ابو لولو المجوسی ورته وی فارسی غلامو چې هغه د لاسه د ته شهادت میلاو شو او شهید کړی شو او په شهادت منې د دې دنیا نه راغل. دا زموږ ستاسو د دین مشران دي ورونو چې د دین د آخري سلګۍ پورې د الله د دین کار کړی، د قرآن او د سنت د نشر او اشاعت کوشش او هلې ځلې کړي دي او خلافت د امت خدمتونه کړي دي. د دې وجنا صحابه کرام الله رب العزت فرمایي محمد رسول الله، محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول او د الله پیغمبر دی. اول الذين امنوا معه اشداء، هغه کسان چې د نبی علیه السلام سره ایمان راوړی دی دا ډېر سخت په کافرانو باندې، اشداء علی الكفار رحماء بینهم. صحابه کرام د کافر مقابله کې سخت خلکو سخت، او د مؤمنانو باره کې رحماء بینهم الله وی خپل منځی کې نهایت شفقت والا محبت والا مین والا خلکو. الله وی کافر من ډیر سخت و، مؤمنانو ته نهایت نرم او نرم دلی سره به دغه سره خپل کار کړتګی کو. په دغه وجه منی الله تعالی د دې صحابه کرامو نه د دین ډیر خدمتونه اغستی دي، ډیر خدمتونه، او د دین په خدمت کې الله دی استعمال کړی دي. د دې وجه نه چې الله د دین د خدمت لپاره انتخاب کړی او د غوره زمانی خلکو ده الله ورته دا ډیر لوی اوچت مقام د دې وجه نه ورکړی چې د الله او د رسول اطاعت پکې و، تابعداري پکې وه. د ده فضایلو کې نبی علیه السلام یو ورځ وفرمایل، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي روټې ته ناست و، او دغې روټۍ کې نبی علیه السلام دعا وغوښتله چې الله ستا په دې بندګانو کې ما ته داسې یو انسان راولې چې تا ته ډېر محبوب یې چې ما سره دا مرغه وخوري او دا روټې راسره وخوري چې تا ته څوک خوښ یا الله. وایي چې ګوري علي رضی الله عنه ته الله راوسته او د نبی علیه السلام سره کیناستو او روټې ورسره وخوړه. معلومیږي دا چې علي رضی الله عنه دا ډېر بهترین شخصیت و د الله په نظم، الله ته محبوب انسان، غوره انسان و. دا علي سره مینه ساتل، محبت ورسره کول، دا ګوره د ایمان علامه ده. امت کې چې څومره څوک خلک مینه کوي د علي رضی الله عنه سره، چېرې دا بهترین انسان و، مؤمن او تقوادار صحابي و. د الله رسول فرمایي دا د ایمان نخدا، د ایمان تقاضا ده.
او خد عالی رزن هو سره څوک بغز کوي حسد او کینور سره ساتي دا نفاق علامه ده چې دا انسان منافق دی وي. په دغه وجه منه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بل حدیث کې د فضیلت ته اشاره کړی ده. د غزوې خیبر په موقع باندې نبی علیہ السلام غوښتل چې د خیبر د غزوې لپاره صحابه کرام تیار کړي چې هلته لاړ شي او خیبر باندې حمله وکړي. صحابه کرام ټول ناست دي. د صحابه په محضر کې نبی علیہ السلام وفرمایل وې سبب زه د جنډه داسې انسان ته ورکوم چې هغه د الله او رسول سره مینه لري او الله رسول دا هغه سره مینه لري. صحابه کرام ټول حیران شو چې دا به څوک. هر یو صحابي دا غوښتل چې را د نبی علیه السلام ګوته په ما باندې کیږي او دغه سعادت او کامیابی او فتح د دې خیبر دا ماته نصیب شي، زما په لاسونو مینه الله دا فتح وکړي او دا اجر او ثواب الله ماته راکړي. نو هر یو صحابي دې ته خپل ځان تقریبا او غوښتلې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مال راکړي. صحابه کرام ټول شپه په دې کې سوچ کې تیر شو چې دا به د سحر جنډه چاله ورکوي، دا انسان څوک دی؟ ځکه دې کې خو یو خصوصي انعام هم بیان شوی دی. خصوصي انعام دا و نبی علیه السلام فرمایي چې داسې یو انسان دی چې د ده لاس منی به الله فتح د خیبر هم کوي او داسې سړی دی چې الله او رسول سره مینه کوي. نو دا خو وړه خبره نه وه. د نبی علیه السلام زبان منه چې دا اعلان شو چې داسې شخصیت دی چې الله او رسول دغه سره مینه کوي، نو پته ولګېده چې دا غوره انسان دی چې د الله مینه حاصله کړې ده، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه حاصله کړې ده. او دویم نمبر کې ورته وفرمایل دا داسې شخصیت دی چې د الله او د رسول سره مینه ده. څنګه چې الله او رسول دا خوښوي او د سره محبت دی، د دې عالی رزنه زړه کې د الله او د رسول محبت دی. دا خبره چې وکړې سحر چې شوې صحابه کرام ټول د نبی رسول الله مخې لارال لا انتخاب شوې خو نه دی. هر سړی په دې فکر کې دی چې مال به راکوي، بلوې مال به راکوي، بلوې دا جنډه به مال راکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته وکتل ټول ناست دي، اواز یې وکړو اين علیو، علی رضی الله عنه چیرته دی؟ صحابه کرام ټول اخوا دیخوا وکتل، علی رضی الله عنه دغه موجوده مجلس ته نه راغلی د څه شکایت د وجې نه. حدیث کې راغلی دی وایي د علی رضی الله عنه په دغه ورځ باندې سترګې خرابې وې. نبی علیه السلام سحر مجلس کې د دې خبرې آواز وکړو چې علی رضی الله عنه مال راولی. هغه سړی چې د الله او رسول سره مینه ده او د الله او د رسول د ده سره مینه ده هغه علی رضی الله عنه دی. صحابه کرام پوه شو چې دا منقبت او دا سعادت د علی رضی الله عنه لپاره اعلان شوی دی. نو صحابه کرام زر وفرمایل اې د الله رسوله، علی رضی الله عنه خو بیمار دی. نو علی رضی الله عنه راوستو د لاسونو نه نیولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته کېنول شو وایي څه شل ده باندې؟ هغه ورته وایي د الله رسوله د سترګو کې مې فرون څه لګېدلی دی او د هغې د وجې نه نن څه نه وینم. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل خولې مبارکې توکانې راواغستې او د علی رضی الله عنه په سترګې واچولې او دعا یې ولا وغوښتله د صحت او د روغوالي. الله رب العالمین داسې جوړ که علی رضی الله عنه وویل چې ګویا کې زما په سترګو کې څه نه دي لګېدلې، بلکل الله د دنه محفوظ صفا سترګې بلکل صفا شوې او جنډه راواغسته نبی علیه السلام علی رضی الله عنه ته حواله کړ چې دا واخله. فتح دغه په لاس منی اوسو د خیبر او الله تعالی مؤمنانو ته ډیر غنیمتونه او ډیر لویه خوشحالي ورته نصیب کړه، ځکه چې خیبر کې یهودیان اوسېدل نهایت مالدار خلکو، د هغې ټول غنایم الله تعالی مؤمنانو ته ورکړ. او د علی رضی الله عنه په لاس د لاس لاندې د هغې د مشرۍ لاندې الله تعالی
فتح د خیبر وکړه او دا سعادت او کامیابی الله تعالی د تاواله. په دغه مناسبت منی ورونو دا واقعه وه د علي رضا هو په ژوند باندې څه لږه شان رڼا وه چې دا زمونږ ستاسو د دین اصلاب مشران دي، ډېر نیکان خلکو، د الله او د رسول تابعدارو، او ټول ژوند یې د قرآن او د سنت په تابعدارۍ کې تیرولو تر دې چې د ژوند اخیر مراحل هم په دین باندې دي تیر کړي دي او د دنیا نه د شهادت په نتیجه کې تللي دي او د شهادت جامې نوش کړی دی. الله رب العالمین دی موږ تاسو کې د صحابه کرامو نهج او سیرت را پیدا کړي، او الله تعالی د زموږ ستاسو عقیدی اعمال قرآن حدیث سره برابر کړي. هذا وبالله التوفیق، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.